او بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشمی جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشمی جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشم جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای نسیم هیر چې درنن شم بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه او نسیم هیر چې درنن شم بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای د مدینه ارمان پزړ باندې لرما بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشمی جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه او دامی پزړ باندې ارمان بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه دامی پزړ باندې ارمان دی بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای چې جارو کشمی د جانان دروزی شما بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشمی جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه او حاجان روان چی زاہی ساریم بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه جان روان شي زای ساریم بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه ما دا الله درتا نیولی دلا سنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشمی جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه او چې دا محبوب خوا کی دفن شو بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه چې د محبوب خوا کی دفن شو بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای زما غریب ملنګ پزړ دی ارمانونه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه وای په هاشمی جانان می وای سلامنا بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه او رحمتا پر هر وخت راوریږي بعد کلاچ ورزی پا طرف د مدینه رحمت
رحمت پی ار وخرا وریگی باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه وای غنی مولا ورطا ورکڑی عزتنا باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه وای پا هاشمی جانان می وای سلامنا باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه اللہ ہدایت شاید دن غالم باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه اللہ شاید دن غالم باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه غنی مولانا ہمیش دا کوم سوالونا باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی او پا طرف دا مدینه وی پا هاشمی جانان می وای سلامنا باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه باد کلا چی ورزی پا طرف دا مدینه